حمدالله محب کنر ته په سفر کې پاکستان او طالبانو ته څه ګواښ کړی. دغه ویډیو کې وګورئ او مینا ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ. د ملي امنیت سلاحکار په کنړ کې له هغه کوره لیدنه وکړه چې د پاکستاني ځواکونو په راکټونو کې تخریب شوی و. د ملي امنیت سلاحکار او ورسره پلاوی یې نن سهار کنړ ولایت ته د سفر په ترڅ کې په سرکانو ولسوالۍ کې له هغه کوره لیدنه وکړه چې پکې د پاکستاني پوځ راکټ لګېدلی او خلک پکې شهیدان او زخمیان شوي ول. نوموړي په پیل کې د یادې کورنۍ غړو او د دې ولسوالۍ مشرانو سره غم شریکي وکړه. د دې پیښې شهیدانو ته یې فردوست جنت او زخمیانو ته یې د عاجل شفا دعا وکړه. هغه له ولسونو مننه وکړه چې د افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو سره یې په ګډه د دښمن د شومو اهدافو او پلانونو مخه نیولې او د هیواد د منځنۍ بشپړتیا لپاره قرباني ورکړې ده. د ملي امنیت سلاحکار په خپلو خبرو کې وویل چې دښمن د طالبانو او نورو تروریستي ډلو په مرسته غواړي چې د ډیورند د فرضي کرښې پر دې غاړه پوستي او تاسیسات ایجاد کړي، خو په خبره یې چې دوی باید پوه شي چې نه یې تاسیساتو جوړولو ته اجازه ورکول کېږي او نه یې راکټي حملې بې ځوابه پاتې کېږي. له همدې کوره پر طالبانو په ځانګړې توګه د هغوی پر مشرانو غږ وکړ چې د پردیو د ګټو لپاره د خپلو خلکو وژنه ودروي او پر ځای یې له خپلو خلکو او امنیتي او دفاعي ځواکونو سره په ګډه د افغانستان د دښمنانو خلاف مبارزه پیل کړي. د کونړ د ولسونو استازو او د همدې کورنۍ غړو وویل چې دوی به د خپل کور خاورې او خلکو او دوی به د خپل کور خاورې او خلکو او همداراز د منځنۍ بشپړتیا د ساتنې لپاره خپلو هڅو او سرښندنو ته ادامه ورکوي.